گران لیدونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. په تیر درس کې مونږه په کوئک بوکس پروگرام کې په آئٹم لیس کې په سروس آئٹم انوینٹری پارٹ انوینٹری اسمبلی او نن انوینٹری پارٹ باندې خبرې وکړې. دغه نه وروسته بل کمانډ چې مونږ سره دی په نوم د ادر چارجز یادېږي. ګورې ادر چارجز کمانډ څه وخت مونږ استعمالو؟ کله کله داسې کېږي چې مونږ یو مشتری سره په کاروبار کې داسې تعهد کړی چې کله تاسو مونږ څخه آیټم اخلي او مونږ تاسو ته انوایس راکو دا پیسې باید مونږ ته تاسو په 15 ورځو کې راکړئ. که چیرې د 15 ورځو نه وروسته دا پیسې تاسو مونږ ته راکړئ نو تاسو مونږه 2% چارج کوو، یا 1500 روپۍ یا 1000 روپۍ تاسو مونږ چارج کوو. که د فیصدي په اساس اوسې هم کولی شئ، که د پیسو په اساس باندې اوسې هم تاسو کولی شئ. یا که چیرې تاسو غواړئ د یو انوایس څخه صحیح ده 2% یا 1/4% بیاټي ټاکس هغه کم کې. مثلا زما یو مشتری دی 15 لک روپۍ باندې یو خدمات ما دوی ته وړاندې کړو، د 15 لک افغانۍ په قیمت باندې یو خدمات ما دوی ته وړاندې کړو. اوس د کچیر یو انوایس 15 لک روپۍ اوسي یا د 15 لک څخه زیات اوسي نو په هغه باندې 2% چې دی ډایرکټ بیارټي ټاکس دی 2% انډایرکټ. په دې معنی چې 2% هغه خپل ستاسو کسټمر ډایرکټ تاسو نه کټ کوي، تاسو ته پوره 15 لک روپۍ نه درکوي، او 2% به نور مونږ خپله ورترکو. که اوس چیرې غواړې ته دا 2% پیسې چې مشتری تا ته نه راکوي هغه دلته په انوایس کې تیار ډیډکټ کړي او انوایس درته ولیکي چې وره دونه پیسې به مونږ ته راکړي تاسو، نو دې دپاره مونږ هم ادر چارجز کمانډ استعمالو. خو ډېرې خبرو نه زه تېرېږم، لازم څه چل کوم. ادر چارجز باندې کلیک کوم، یو آیټم جوړوم په نوم د لیټ پیمنټ چارجز په نامه باندې، لیټ پیمنټ چارجز یا فاین په نامه باندې، چارجز په نامه باندې صحیح شوه. کټګری نه انتخابو، ما په ډسکرپشن کې لیکم چې لیټ پیمنټ چارجز صحیح شوه. ډاش لیکم زر افغانۍ، زر ای ایف این. که چیرې تاسو مشخص اماؤنٹ اخلئ نو دغه دلته د اماؤنٹ کې به تاسو مشخص پیسې لیکئ. که چیرې د فیصدي په اساس باندې تاسو چارج کوئ نو تاسو به فیصدي انتخاب. زه ورته وایم چې نه، زر افغانۍ چې څوک ماته لیټ پیمنټ کوي زر افغانۍ نیکس بل انوایس کې تکټ کوم، په هغه باندې اضافه اچوم. نو ټاکس کوډ کې دلته څه انتخابوم؟ نن ټاکس بل انتخابوم صحیح شوه. دا لیټ پیمنټ مونږ تاسو لپاره انکم دی که نه دی؟ لیټ پیمنټ چارجز کله چې یو کس لیټ پیمنټ کوي د هغې څخه مونږ اضافه پیسې اخلو، دا مونږ لپاره عاید شو که نه شو؟ نو تاسو باید په کویک بوکس کې په چارټ آف اکاؤنټ کې یو اکاؤنټ ولرئ په نوم د لیټ پیمنټ چارجز، ټایپ باید انکم اوسي. نو مونږ سره دا نشته چې څه چل کوم، یو بل اکاؤنټ جوړوم. رازم څه چل کوم دلته بار رازم، اډ نیو باندې کلیک کوم، ورته یو اکاؤنټ جوړوم، انکم اکاؤنټ. د نمبر دی 5500 او نوم ورته ورکوم چې لیټ پیمنټ چارجز په نامه باندې صحیح شوه. لیټ پیمنټ چارجز انکم په نامه باندې، او دغه نه وروسته کوم سیو ان کلوز باندې کلیک کوم، او بیا هم اوکی باندې کلیک کوم. اوس هغه نه وروسته بیا دغه سپلینګ چک څه کوم، اګنور کوم. اوس وګورئ زه دا صفحه مکمل کلوز کوم، رازم کسٹمرز باندې کلیک کوم ترڅو کسٹمر سنټر خلاص شي. ما سره هیڅ کسٹمر نشته دی، څه چل کوم؟ رازم نیو ته نیو ترانزیکشن باندې کلیک کوم، دغه نه وروسته انوایس باندې کلیک کوم. د مثال په تور یو مشتری دی زما نوم یې نشته دی ما سره، هغه ته چې دی مونږه د کویک بوکس ډیسکټاپ ټریننګ ورکو صحیح شوه. ما ته څو نفره معرفي کړي؟ لس نفره. لس نفره 100 روپۍ کېږي تقریبا، د کس ته مونږ 300 روپۍ اخلو، لس نفره 3000 روپۍ شوي. یا دا زه ورته وایم چې نه، دا 500 نفرو، 500 نفر 15000 روپۍ شوي. مخکې ځل هم دوی 500 نفره معرفي کړي خو پیسې مونږ ته لیټ راکړي. اوس دوی باندې زمونږه 1000 روپۍ از لیټ پیمنټ چارجز پاتې دي. اوس که چیرې ته غواړې هغه په دې کې انکلوډ کړې، راځه څه چلو که هغه آیټم چې تا جوړ کړی په نوم د لیټ پیمنټ چارجز هغه دلته انتخاب کړه، اټومیټیکلی 1000 روپۍ به نورې د سره څه شي اضافه شي. دا اصلا د دې انوایس قیمت 15000 نو اوس وګورئ ټوټل 100 روپۍ کېږي، 14000 روپۍ کېږي. تاسو په خبره پوه شوئ؟ که چیرې غواړئ چې دا دې نه کمې شي نو تاسو به څه چل کوو؟ دلته به یو منفي علامه لیکئ. منفي علامه چې وکړه هغه اټومیټیکلی څه کېږي؟ کمیږي. بیا په هغه باندې مونږ وروسته خبرې کوو چې که چیرې تاسو غواړئ چې مثلا پرسن بی آر ټی هولډ بای کسٹمر، چې هغه کسٹمر تاسو نه ډایرکټ خپله ډیډکټ کوي، هغه تاسو غواړئ مثلا د یو انوایس څخه کمې کړي، هغه څنګه کېږي؟ هغه باندې وروسته بیا خبرې کوو چې کله مونږ پریکټیکل په یو پروجیکټ باندې کار کوله انشاءالله.
نو دا تاسو ګورئ لیټ پیمنټ چارجز ما چرته استعمال کړ څنګه می استعمال کړ کچیر دا تاسو په فیصدی لیکلې وای نو بیا په فیصدی هم تاسو کولای شو خو ما څه چلو کو یو فیکس اماونت مو لیکو نو څه چل کوم دلته دا کلیر کوم هغه نو رسل صفه بیرته بندوم بیا هم دا وینډر سنټر کسٹمر سنټر بندوم رازم لیست مینو ته ائټم لیست باندې کلیک کوم رائټ کلیک کوم نیو انتخاب وم دا غن لاندې بل کمانډ چې موږ سره په نوم د ګروپ دی ګوري د مثال په تور باندې منګه په کابل سنټر انسټیټیوټ کې یو پروګرام لرو په نوم د فاینانشل مینجمنت یو کورس لرو په دې کورس کې موږ سره کوئک بوکس د سٹاف دی ایکسل فاینانشل اکاؤنٹنګ دی صحیح شو او په دې شکل باندې ټیلی پروګرام دا درې پروګرامونه موږ درس ورکو کچی ریته د یو گروپ جوړول غواړي بعضی وخت کې د یو کس راځي ماته چې صرف زغواړم په ټیلی کې داخله وکم نو ته د ټیلی داخله ورته ورکې تناغه مشخص پروګرام جوړ انتخاب یو تا خو کله کله بعضی کسان راځي زوی هغه چې زه ټیلی غواړم او بل کوئک بوکس غواړم فاینانشل اکاؤنٹنګ یا فاینانشل مینجمنت کورس هم غواړم نو تاسو کچی یو یو دنه دا ورته انتخابوي نو ډیر وخت نسی نو تاسو څه چل کوي د فاینانشل مینجمنت په نامه باندې یو گروپ جوړوي په هغه کې غټول پروګرامونه اٹکوي چې کله تاسو هغه گروپ په انوایس کې انتخاب کې غټول پروګرامونه سره اٹومیټیکلی انتخابي لکه څنګه زه راځم ګوري دا ائټم ټایپ کې سرویس انتخابوم کوئک بوکس ډیسکټاپ یو سرویس ائټم جوړ کړی دی کوئک بوکس انلاین یو سرویس ائټم جوړ کړی دی صحیح شو دا غن رسو چل کوم ټیلی ای آر پی 9 په نامه باندې یو بل سرویس ائټم جوړوم یونټ اف میجرمنت د ایچ انتخابوم پرایس لیکم 2000 افغانۍ او ټاکس کوډ کې نن ټاکسبل انتخابوم او دیس کې بیا څه کوم ټریننګ انکم انتخابوم او ډیسکریپشن کې اماغه معلومات کاپی کوم دلته پیسټ کوم بیا نیکس باندې کلیک کوم بیا اګنور آل او هغه وروسته بل یو سرویس ائټم جوړوم پنه چی ایکسل فاینانشل اکاؤنٹنګ په نامه باندې او ددم یوز یونټ اف میجرمنت ایچ انتخابوم ریټ کې 3000 افغانۍ لیکم 3000 افغانۍ او دا نور مشخص معلومات خپل سلیکټ شوی دی لکه دا اکاؤنٹ ټایپ دا نور شین او دا دل نه کاپی کوم پیسټ کوم هغه وروسته اوکی کلیک کوم اوس کچیر یو کس راځي ما ته وایي چې زه ام ایکسل فاینانشل اکاؤنٹنګ وایم ام کوئک بوکس انلاین ټریننګ وایم ام کوئک بوکس ډیسکټاپ ام ټیلی نو دا یو یو چې انتخابه ستاسو وخت ځای کیږي نو څه چلو کې یو گروپ جوړ کړئ د ټولو چې کله یو کس غواړي دا ټول گروپ تاسو سره داخلو کینو تاسو یو گروپ انتخاب کړئ هغه ټول په دې کې انکلود کیږي نو څنګه کولای شئ دا رائټ کلیک بو کوي نیو به انتخاب کوي را به شدل ته څه چلو کې دلته به گروپ انتخاب کوي گروپ ته نوم څه ورکوي فاینانشل مینجمنت ٹریننگ صحیح شو فائنینشل مینجمنٹ ٹریننگ یا کلاس لکھم ہوتا صحیح شو ہاں ڈسکرپشن کی چھ لکھم ہوتا چھ دس کلاس انکلوڈ چیش ہے اول کوئک بکس ڈیسک ٹاپ دویم کوئک بکس آن لائن دریم ٹیلی ای آر پی 9 سلورم ایکسل فائنانشل اکاؤنٹنگ او پو آئٹم لسٹ کے بتا سو دغه یو آئٹم سے کوي انتخاب ہوئی رزم سے انتخاب ہم والو تا کوئک بکس ڈیسکٹاپ انتخاب ہوما دغه نروستا کوئک بکس آن لائن انتخاب ہوما دغه نروستا ٹیلی ای آر پی تا انتخاب ہوما ٹیلی ای آر پی 9 انتخاب ہوما او دغه نروسته ایکسل فائنانشل اکاؤنٹنگ ورته انتخاب ہوما بیا سے چل کوم اوکے باندې کلک کوم بیا دا سپلنگ چیک ټول اگنور کوم اوس ګور یو مشتری دی یو شاګرد دراغه وای چې وروره زه غواړم مکمل پیکیج وایم د دې فائنانشل مینجمنت په نامه چې مکمل پیکیج دی نو کله چې زه هغه ته انوایس جوړوم صحیح شو انوایس جوړوم نو مې ورته انتخاب کو نو کچیر سدا یو یو دانه جوړوم چې مثلا ایکسل فائنانشل اکاؤنٹنگ بیا بل انتخاب وم د دې په ځای باندې ولی دغه مکمل گروپ انتخاب نه کوم پنوم د چی شي فائنانشل مینجمنت چې ما جوړ کړو فائنانشل مینجمنت کلاس کې داخله کې بالکل چې په دې باندې کلیک وکې اٹومیټیکلی ټول پروګرامونه راځي او دلته مکمل فیس ما ته خېچې 300 روپے شو ده تاسو پوه شئ په خبر باندې نو گروپ کمانډ مونږ د دې لپاره استعمالو دغه لاندې بل کمانډ چې موږ سره پایټم لیست کې دی هغه پونوم د چی شي دی پونوم د ډیسکاونټ دی ډیسکاونټ دی یو مهم کمانډ دی ډیسکاونټ هم تاسو په شکل د اماونت استعمالول شي هم په شکل د فیصدی مثلا بعض زمونږ مشتریان دي
صحیح ده ټاپ زمونږ بعضې ټاپ کسټمران دي او بعضې نارمل کسټمران دي. نو تا ته رئیس د شرکت وویل چې یاره دا ستاسو کوم رئیس ته کاروبار چلی چې کوم ټاپ کسټمر دی هغه ته 15% ډسکاونټ په نظر کې ونیسه. څومره آیټم چې موږ اخلي هغه دپاره 15% ډسکاونټ په نظر کې ونیسه. نو اوس که چیرې غواړي تاسو یو آیټم جوړ کړئ د ډسکاونټ په نامه باندې ډسکاونټ ټو کسټمر، نو تاسو بدل ته راشئ په آیټمس کې، په آیټم لیست کې، په ټایپ کې به ډسکاونټ انتخاب کړئ. نوم به ورته ورکړئ چې ډسکاونټ الاوډ. څه شی؟ کله چې موږ مشتری ته ډسکاونټ ورکوو دوی ته ډسکاونټ الاوډ ویل کېږي، خو چې کله موږ ته وینډر ډسکاونټ راکوي دوی ته ډسکاونټ ریسیو ویل کېږي. په اماؤنٹ کې به څه چل کوئ؟ که چیرې تاسو مشخص اماؤنٹ لیکئ مشخص اماؤنٹ لیکئ، که چیرې فیصدی لیکئ فیصدی لیکئ. مثلا زه لیکم چې همیشه زمونږ ټاپ مشتریان دپاره 2% ډسکاونټ، نو ګوره 2 مې ولیکو او فیصدي علامه مې ورسره ولیکه. اوس به ټول اماؤنټ څه کوي؟ 2% دغه کمی. ډسکرپشن کې زه بیا څه لیکم؟ ته لیکم چې ډسکاونټ الاؤډ، دا مې ورته ولیکه بس. او ټیکس کوډ کې نن ټیکسیبل انتخابوم. ګورئ په چارټ اف اکاؤنٹ کې باید تاسو سره یو اکاؤنٹ اوسي په نوم د ډسکاونټ الاؤډ. ډسکاونټ الاؤډ ټو کسټمر دا د دې ټایپ به تاسو انکم انتخابوي، په دې خاطر باندې چې د یو جنس د یو د آیټم قیمت د 10,000 روپۍ، 10,000 مونږه مشتری نه اخلو، 9,500 اخلو، 10,000 مونږ لپاره انکم دی که نه دی؟ خو دا 1500 نور چې مونږ ورکوو دا خو زمونږ خپله انکم دی مونږ دې ته پرېږدو. نو دلته به تاسو په چارټ اف اکاؤنٹ کې په کویک بوکس کې انکم په نامه باندې یو اکاؤنٹ اخلئ. که چیرې اوس یې خطر که کنه جوړوئ به راځم څه چل کوم ما سره نشته جوړوم، اډ نیو باندې مې کلیک کړو، نمبر ورکوم 15,500 او نوم ورته ورکوم چې ډسکاونټ الاؤډ، دا مې ورکړه. هغه نه وروسته سیو ان کلوز مې کلیک کړو، هغه نه وروسته مې اوکے کلیک کړو. اوس تاسو وګورئ کله چې زه راشم دا صفحه کلوز کړم، کسٹمر سینٹر باندې کلک وکم، یو مشتری دغه ته زه انوایس جوړوم. انوایس مې د څه شي جوړ کړو؟ د کویک بوکس آنلاین ټریننګ. 100 نفر ماته معرفي کړو، ماته 10 نفر معرفي کړو، نو د دې 100 روپۍ کې ټول 50,000 روپۍ د ویل چې یاره یو څه ډسکاونټ خو مونږ ته راکړه. یا رئیس مونږ ته ویلو چې کم ټاپ کسٹمر دی هغې ته تاسو 2% ډسکاونټ ورکوئ. اوس دا کسٹمر دی زمونږ ټاپ کسٹمر، نو زه غواړم چې ډسکاونټ په نظر کې ونیسم. نو هغه آیټم چې تاسو هلته جوړ کړو په نوم د څه شو؟ ډسکاونټ الاؤډ. هغه چې کله تاسو انتخاب کړئ اټومیټیکلی د دغه پیسو څخه 2% کمیږي. نو 2% څو کیږي؟ د 50,000 روپۍ کیږي. نو ماته وایي د کس نه به تاسو 100 روپۍ اخلئ، 9,000 روپۍ به اخلئ. په دې شکل تاسو د ډسکاونټ کم آیټم چې هغه چې دی آیټم چې دی تاسو په کویک بوکس پروګرام کې استعمالوئ. راځم بیا آیټم لیست ته، دغه نه وروسته بیا رایټ کلیک کوم، نیو انتخابوم. بل کمانډ چې موږ سره دی په نوم د پیمنټ دی. کله کله داسې کیږي چې موږ یو مشتری ته انوایس جوړو، هغه موږ ته اډوانس پیمنټ کوي. مثلا ما نه د 50,000 روپۍ یو جنس واخیست، یو خدمات واخیست، ماته ویل چې دغه 50,000 روپۍ تاسو اډوانس واخلئ ځان سره، صحیح شوه؟ نو هغه پیسې باید د انوایس څخه کمې شي که نه شي کمې؟ نو که چیرې تاسو غواړئ په دې نامه باندې د اډوانس پیمنټ په نامه باندې یو آیټم جوړ کړئ په کویک بوکس پروګرام کې، را به شي په پیمنټ باندې به کلیک وکړئ. دلته به نوم ورته ورکړئ. څه نوم ورته ورکړئ؟ زه ورته وایم چې اډوانس پیمنټ په نامه باندې، اډوانس پیمنټ یعنی پیشکی پیمنټ. پوه شئ په خبر باندې. هغه نه وروسته څه چل کوم؟ ډسکرپشن کې چې لیکي ولیکه که نه لیکي، اډوانس ریسیوډ ریسیوډ فرام کسٹمر. نو هغه نه وروسته څه چل کوم؟ تاسو دغه اډوانس پیمنټ په نامه آیټم چې جوړوئ د څه رقم پیمنټ لپاره جوړوئ؟ زه ورته د کیش لپاره، صحیح شوه؟ ګورې کله چې تاسو د مشتری څخه کیش پیسې اخلئ، هغه اټومیټیکلی په کویک بوکس یو اکاؤنٹ په نوم د ان ډیپازټ فنډ هلته ځي. که چیرې تاسو غواړئ چې دا یو مشخص بل اکاؤنٹ ته لاړ شي، نو تاسو کولی شئ هلته انتخاب کړئ. زه ورته وایم چې نه، هغه ان ډیپازټ فنډ صحیح ده. دغه نه وروسته مې اوکے کلیک کړ. اوس ګورئ چې کله زه راشم چیرته راشم؟ کسټمرس ته بیا راشم، په کسټمر سینټر کې دلته راشم، نیو او انوایس انتخاب کوم، او یو مشتری نوم انتخاب کوم. ما سره چون مشتری نشته هغه خالی پرېږدم. زه ورته وایم چې یو مشتری ته موږ کویک بوکس آنلاین ټریننګ ورکو د څه شي؟ د 10 نفرو دپاره. نو 100 روپۍ شي 50,000 روپۍ. دې کس موږ ته یو څه اډوانس پیمنټ وکړو. ګوره هغه اډوانس پیمنټ په نامه باندې اکاؤنټ چې موږ جوړ کړو، آیټم چې موږ جوړ کړو، هغه بدل ته تاسو انتخاب کړئ. 100 روپۍ پیمنټ کړو، وروره ته موږ ته 50,000 روپۍ اډوانس پیمنټ وکړو. نو دا باید د انوایس څخه څه شي کمی شي؟ نو ما ته بالکل دا 50,000 روپۍ وي، 50,000 روپۍ تا ته اډوانس پیمنټ کړی، نو 45,000 روپۍ په دې کس باندې څه شوي؟ پاتې شوي. په دې شکل تاسو څه چل کوئ؟ اډوانس پیمنټ په نامه باندې آیټم په کویک بوکس پروګرام کې استعمالوئ. دغه نه لاندې بل چې دی موږ سره
رائټ لیک نیو انتخابو موږ سره سلټاکس دی یو سنگل سلټاکس دی یو گروپ سلټاکس دی کچېری تاسو یو مشتری ته چې کم خدمات وړاندې کوي یا آیټم خرڅوي په هغه باندې غواړي سلټاکس آډ کوي 2% یا 4% نن تاسو باغه د دغه لپاره استعمالوي مثلا زه 2% سلټاکس یا 4% سلټاکس غواړم په یو مشتری باندې آډ کوم نو دلته بس چلو کې تاسو به د سلټاکس آیټم سنگل آیټم به انتخاب کوي ګوره کله کله د سلټاکس تلته نه وي دی آیټم لیست کې دا نه وي علت یې دا دی چې تاسو سلټاکس ډسیبل کړی دی هغه به کم ځینې تاسو انیبل کوئ لیست تاسو به راشئ ایډیټ مینو ته پریفرنسز ته دلته چې راغلی ګوره سلټاکس په نامه باندې یو آیټم کمانډ دی دلته کمپنی پریفرنس دا چې کچېرې نو تاسو انتخاب کړی دوی چار سلټاکس بیا هلته هغه نه راځي کچېرې یسم انتخاب کړی بیا راځي هلته نو ماسه چلو کو سلټاکس آیټم انتخاب کو دغه نرو سمینو متور کړو نو سوټور کې زو تم چې 4% سلز ټاکس او هغه نرو ست دا کاپی کوم او دلته دغه ډسکرپشن کې هم پیسټ کوم دلته فقط فیصدی بتا سولې کې سلور فیصدی خپل راځي دا سلټاکس مو تاسو چاته ورکو دولت ته ورکو کنه ورکو نو یا د افغانستان بانک ته یا مینتی اوایت ته چې هر چاته ورکوي دا سلټاکس نو تاسو بس چلو کې دغه په نامه باندې وینډر دلته جوړ کړئ اډ نیو باندې کلیک وکړه ځلې کوم چې مثلا افغانستان ریوینیو ډپارټمنټ په نامه باندې ډپارټمنټ په نامه باندې یو هغه جوړ کړو وینډر مې جوړ کړو افغانستان ریوینیو ډپارټمنټ په نامه باندې هغه نرسته اوکي کلیک کوم نو بیا مې اوکي کلیک کړ اوس وګورئ چې کله زه راځم یو مشتری ته انوایس جوړوم بیا راغلم کسٹمرز ته او نیو ترانزیکشن ته انوایس مې انتخاب کو زو کچيري دلته راش مثلا کوئک بوکس ډیسکټاپ ټرننګ مې انتخاب کو کچيري دا زلته انتخاب کوم ټاکسیبل او هغه نرسته دلته چې دی هغه فیصدی خپل راځي دلته ماته خاصلور فیصد غواړي په دبان سلټاکس مارټ کې نو اصلا 500 روپے کېږي دلته دغه کوانټیټی چاته مورته لستانی 500 روپے کېږي او سلور فیصد ټاکس 2000 روپے کېږي نو د کس څخه به مونږ 100 روپے اخلو 250 روپے اخلو نو دا غا سنگل سلټاکس چې مونږ جوړ کچیر تاسو ګروپ جوړوي یعنی ګروپ چې دی د سنگل سلټاکس څخه جوړیږي لکه څنګه چې مونږ تاسو پنیو کې اسمبلی د انوینټری پارت په واسطه باندې جوړول دا غا سیدا ګروپ سلټاکس دی د سنگل سلټاکس په اساس باندې جوړیږي مثلا یو ملکی 2% یو ټاکس دی سلټاکس دی او 3% بل ټاکس دی او دا باید په هر مشتری باندې اپلای شي نو تاسو هغه د پاره بس کوي یو رغه سنگل جوړوي بیا ګروپ کې تاسو غټ کوي دلته یو سلټاکس انتخاب کې بل به انتخاب کې داغه څخه یو ګروپ جوړ شي نو دا مونږ سره په کوئک بوکس پروګرام کې مکمل د آیټم لیست مربوطه کمانډونه چې مونږ تاسو په هغه باندې خبرې وکړي